Pakistan! Pakistan! Dera Manana! Da! He Sher Dil Kabhi Dushman Se Khof Kate Nahi! He Sher Dil Kabhi Dushman Se Khof Kate Nahi! Mahadi Jang Se Nakam Hoke Aate Nahi! The program, the Qurani Pak Tilawat Sara Ushu, or Komi Tarana Pagyum Peshwa. Uz Haga Astita Dawat Varkum, Shikam Da Padagram, Pailaka Ki, Akhpala Zindagi Pakistan or Pak Fauj Lai, Wakaf Kari Da, Pakistan Zindabad Movement, that is Zilli Chairman, Janab, Haji Muhammad Parvez Khan sahab ta daawat warkum che aga rashi da milmano shukriya ada ki aur sa khabari ho kita usse janab Haji Muhammad Parvez Khan sahab Pakistan Pakistan Karmi, Zindabad. Yes, hey. Zindabad. Mapu.
دنه مخکې پسټیک من نه راغلی تاسو نه ماجرات وایم خبرې مې نه لیکلې د جرګې خبرې مې کړې خو د سټیک باندې نه دي هالو زه خپل قدرمن مېلمنو ته د راتلو متي شکریا د ټول د علاقې دې طرفه د دې شکریا ته کومه من پاک پاکستان مومن انشاءاللہ من پاک پاکستان فوج سرے او پاک آرمی سرے چھ سوک زمانگا فوج تا زمانگ مرتا پاک گستر گا گوری من با دیاغی سڑی ستر گیو کا بو کشمیر زمانگ دے او من اور قبری بدا مہمان کے وقت نہ خما دگا متعلق تھے مخ کے ملا چوے بھی مہمانو میں نہ کڑے وے تو کی دے شی مجھے رغت جلسہ کڑے وے تو وقت دا سرا گئے دا دی منی وقت دے دے کے خلق یو یو راغلے دے او انشاءاللہ بیا بٹے نہ گھٹ پروگرام جوڑو وہ فی الحال منگا دا دگا دے مہلے پروگرام دے منگا جوتی بن دباؤ نہیں شی او انشاءاللہ پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد پاک آرمی زندہ باد پاک آرمی زندہ باد السلام علیکم داؤ جناب حاجی محمد پرویز خان صاحب جو تا اس تقبل خیالات و اظہار کو دا یو شیر هغه دشمن ملک ته چې کوم زمونږ د پاک فوج باره کې اور د عیسائی باره کې غلط سوچونو کې مبتلا دي هغو لپاره سر فروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے سر فروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے دیکھنا ہے زور کتنا بازوئی قاتل میں ہے وزه دعوت ورکوم استاسو عزتمندو خلکو ته مخاطب شي وایس چیئرمین پاکستان زندہ باد موومنٹ جناب اسحاق خٹک صاحب لاسونو رکاو کے ذریعے استقبال کریں اسحاق خٹک صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ زہ احسان خٹک وائس چیئرمین کے پی کے یو پاکستان زندہ باد موومنٹ تو تاسو ټول شکریہ ادا کوم چې تاسو کوم رټه مو ایستو او دومرا ټیم نن سبا چا سره مو تاسو ډیرا شکریہ ادا کوم دا زمونږه سے خدا سے مونږ یو حکم جاری کړی خودی کی اختلافات خلق پیدا کری دی صدا سے پیک پشکل کی صدا مگو پشکل کی صدا سپ پشکل مونگا تیرا راغری تاسو ٹول لا ٹول لا پاکستان آرمی مون تاسو ٹول یو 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 او پدی کی کم انٹیلیجنس داری دا او مون یو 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 اسے پلا سے مقتدا تے اندایو دغ گئی چڑے دے خبرے مو درے مونږ دی کی خبر ډېر نو دو کوم استاد بیا هم شکر یاد اګو چې تاسو دلته رالي دا ټیم مو ایستو څنګه چې اج پرویز سه وې چې ټیم ډېر لږ ته ملاو شو بیا برازو بیا برازو ان شاء الله او تاسو ته دا تاسو نه دا امید دی ان شاء الله تاسو مر خلک چې راغلي دا مونږ ته د مر ښکاری د کډا ټول پاکستان چې راغلي کترے کترے سے دریا بن دیا پاکستان آرمی زندہ باد پاکستان سائے سائے زندہ باد والسلام سلام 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 سلام
داو زمون خوب ملما اسحاق خټک صاحب چکم خپل خیالات اظهار یو زب هاغه خلکو ته په یو شعر کې جواب ورکوم چکم زمون د پاک فوج اور د عیسی بارہ کی بکواس اور گٹیا زمان استعمال کی اور بیا وئی چې زمونږه جبا فائدل وا دوله با یو جواب ورکو جو گالی بکے ملک اور کہے زبان پسل گئی جو گالی بکے ملک اور کہے زبان پسل گئی تیر مار کے اس کے سینے میں کہو کمان پسل گئی دعوت ورکوم ڈسٹرکٹ پشاور چیئرمین نواب علی خان صاحب تا چغراشی اور خپل خیالات اظہار کی السلام علیکم رونو جاوید خان ڈیر شکریہ ادا کروں ڈیر مضبوطی عزت رکھو اور عزت رکھو خدے عزت کرو باقی دا ملک سے زمونگا رو را زرط دا زمونگا اخوا بسوال لے چی دا ملک زمونگا لے مونگا دا دے ملک تا پارا قربانی ور کولو تا تیار ہو تا سو ور کولو تا تیار ہے مونگا دا خورا دا مونگا را دے زمونگ خورا تا سو قربانی تا تیار ہے رو را دا سے کار دے دا خبر نشتا مونگا پختانا ٹول یو یو مونگا کا خیری اول بار تا مونگا مخیو او بے بار آپا کتا سو یہ مونږ دا قربانی ورکو بل دا فوج چې کم دی دا بل څوک نه دی دا زمونږ رونه دی ترونم دی اوری رونم دی بچیم دی پکې مونږ بدی سره شانه بشانه ولاړ یو پاکستان زندہ باد ایسے زندہ باد پاک فوج زندہ باد کشمیر بنے گا پاکستان السلام زما قدر مندو تاسو چکم جذبہ دا پاکستان سرا اور پاکستان فوج سرا دری مثال نہ ملا خدا کی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے لیے شہید ہوتے ہیں اسلام کی بقا کے لیے دا زمونگا پاک فوج چکم مشنی دا اللہ لپاری اور دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم رضا لپاری اقو اخپل زندگی ہر وقت کے منگ دل دنن پر شکون ناستی اور زمونگا پاک فوج آئیس آئی زمونگ لپاری دا گرزی اور زمون خدمت بھی زبین آباد سے دعوت پر کو مقبل خوب ملما اسسٹنٹ سیکرٹری پاکستان زندہ باد مومنٹ کے پکے جناب احسان اللہ سیپتا چاغراشی اور اخبر خیالات اظہار ہوئی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زما خوب درون ملما جناب کی پکے چیئرمین سے گلا خان صاحب او اغا سر سمر زمو چیئرمینان سے کٹھیل صاحبان مشران او ددی کلی ددی وطن مشران کشران امزولی السلام علیکم اے مرگرو زمو گا ٹولو خبریو کی مونگا تاسو ٹول گورو پا سوشل میڈیا پا اخبارونو ٹول حالات گورو ری وطن خلقیو پیو جاما پبل جاما پیو جبا پبل جبا د خپل مفادو لپاره خاص کر بار ملکونو او هر انسان نن سبا خپ دې پوي دي چې زم دې ملک پسې مکمل شازل شو دي ولې چې دا په تمام دنیا کې اسلامي ملکونو یو کلایا دي نو خاص کر کافر ملکونو دشمنان ملکونو زم دا کلا آبادا نه ګوري اغه زم غره پاکار می پسې دیر پالی با عجیبا ششتم بیرونی اندرونی شازشی شوری کی
آیا چې زمونږه د آرمی هغوی په څه طریقه عوام ردي اختلافات راولي، زمونږ ادارې بدنامی، زمونږ پاک عیسائی بدنامی، چونکی په تمام دنیا کې زمونږ پاک آرمی او پاک عیسائی دا په یک لمبر ده او نن هغوی پسې دا شازه سي شوري دا آرمی روره د چا پکې بچی دی، د چا پکې وراره دی، د چا پکې خوره دی، زه ورته یو او د دې ملک دفاع کوي. د ملک څه حالات وو؟ د الله په مهربانۍ سره هغه من رالو او په دې ټي وي مونږ ولیدو، د دې کور ولس هر انسان مونږ ولیدو، د دې جنازې مونږ اوچتې کې او بچي یتیمانان کو قربانۍ دې ورکړي. ملک هم من رالو، 22 کروڑ عوام د پاکستان دی، په هر یو 22 کروڑ نرخزو عوامو باندې مونږ باندې دا فرض دی چې مونږ د دې دفاع وکړو او چې مونږ د دې دفاع نکو. نو الله دې نکي، الله دې نکي، ملکونه وګورئ، شام وګورئ، عراق وګورئ، ډېر ملکونه اسلامي ملکونه په دې شازه سوال، لکه نن چې زمونږ په ملک کې شازه شروع یې چار میتا کوي او ایسا ادا کوي چې اختلافات مونږ کې راولي او مونږ د خپل ورونو سره په کور کې په بدی والی چې په اسانۍ سره راشي او دا اتم او زمونږ دا ملک او دې ته چل دی او په اسانه مو وي انتشار راکي مخامخ هم نشي والی په فضل د الله هغې کې ایمان نشته. او زمونږ الحمدلله مسلمانان یو، ایمان هم دی. نو دوستانو مونږ چې دا کوم منشور شروع کړی دی خصوصي دوا زه جناب کی پکې سیف الله خان چیرمین صاحب ته کوما چې د دې بنیاد د دې شروعات هغه ایښی او د پېښور نه مونږ ټول ورسره ملګري شو، مالی جانی لګیا دی قرباني کوي. زمونږ کارونه هم شته، زمونږ روزګارونه هم شته، زمونږ بچي هم شته، ژوند هم شته او شپه ورځ دې پسې په منډه یو الحمدلله خپل ژوند هم کوو. دا په دې نه ده چې دا هر کال ورځ دې څه مفاد دی، په والله کې دې څه مفاد هم شته چې په والله مې اتوبه خپل لشل روپیم خرج کوو، مالی مدد هم کوو، جانی مدد هم کوو. مونږ دا وایو چې زمونږ د عوامو د پاک آرمی د پاک عیسائی اتفاق او اتحاد راشي. دا د بهر ملکونه چې کوم زمونږ د ملک دشمنان دي دا د هغوی لپاره په مخ سپېړه زه ډېر وخت نالما وروڼو مونږ ځای په ځای لګې یو اول د پېښور نه یو دوه درې کسانو مونږه اوس الحمدلله په تمام پاکستان کې په څلورو 15 واړو صوبو کې په هر ضلعه کې شکور دی ارزې کې داسې پروګرامونه کېږي. نن دا سپینګیري چې ناست دي دا تمام پاکستان چې په دې میډیا دا خبرې اوري، نو زه دا ویم چې دا هر سپینګیري په کور کې 10, 15, 20 او 40 کسه د دې سپینګیري راوستو وي، نو دا په حساب کې د مونږ طرف 50 زرو کسانو نه هم ډېر قابلي قبول دي. ټول سپینګیري مشران دي، الله دې ستاسو عزت وکړي، الله دې ستاسو قدر وکړي. او زه جناب سیف الله خان کی پکې سیف لا دات ورکوما چې ان شاء الله را څنګه چې ته مخلص اې او ته هسي مخلص اې او مخلص به یې ان شاء الله مخکې به یو رسو بني، ولی چې زموږ مفاد نشته او چې په یو شي کې مفاد نه صرف د الله رضا ده او دا هم مقصد دی چې دا ملک زموږ یو موټی شي، ټول اسلام ټول ملکونه دی الله یو موټی شي ان شاء الله. پاک آرمی پسې مونږ شانه بشانه ولاړ یو، پاک عیسائی پسې مونږ شانه بشانه ولاړ یو. هیڅ کمزوري په دې کې سوېر او تیرې نشته. ګوره څوک به څه وایي، څوک به څه وایي، په یو مختلف زبانو په مختلف اشارو کې په میډیا په اخبارونو کې دې پسې مځئ. دا زموږ آرمی را، دا زموږ لاسپیری، دا زموږ دفاع را نمل او ان شاء الله چې ټول بس پور پسې ولاړ یو. پاکستان زنده باد، پاک آرمی زنده باد، پاک عیسائی زنده باد. سلام. ډیر مننه. یتیم کر کے جو اپنے بچوں کو مہکاتے ہیں وطن کی مٹی کو، میرے وطن کے بہادر سپاہی ہیں. سب حکم جمع پخبلا بچپن کی زمون خواہش ہو جو زمون کے دو کزن محمد سعید خان اور بیدار خان اور وجی خان چھ مونگ با پخبلا پاک آرمی تزو
او خپل دا ملک سرحدونو حفاظت پکو او دشمن نه بمنګا جواب ورکو او څنګه چې زمون دشمن خو سره خپل په فلمونو کې مشهور دی په فلمونو کې هغه هر څه جداوین او چې کله میدان کې راشي بیا تاسو ټول سامنے دا یو کال ستنه خبره ده 27 فروری کله چې هغه خپل هغه جهاز راوستو پاکستانو لګي جهاز معلوماته او هغه مندل چې گرفتار یې کو به په چې موسکو لاغه ورته وی چې او دا تی واز فانتاستیک دا زمي دا په کوم دی دین آباد زه دعوت خطاب ورکوم چې کوم دا خپل د علاقې لپاره زمونږ د علاقې لپاره یو فخر دی اور اپتا چیرمین جناب مسکین خان صاحب چې راشي تاسو ته خپل تقریر وکړي جناب مسکین خان صاحب بسم الله الرحمن الرحيم نحمد هو نصلي على رسول الكريم زما دلته کیفیته د پخور او دا ډیرو لرو راغلو ملمنو تاسو ته وینا کوي او بیا خپل مشرانو ته او د کشران ته چې کوم دته نن دا غلي هغه ته کوي زما دوستانو او عزیزانو دا سنوي خبره نه ده د سن 65 نو اخلا زمون آل میزان سره بمان تړل دي او د عمر کې بچاو کړي نن یو د خزې دوی پاسي دا دا چللې دا دا چللې به چې دی اوسې چو نبی عليه الصلاة والسلام حدیث ته چې کوم سړی یو شپه شو ګیرو کا یو شپه شو ګیرو دا هغه ټول ماته دي هغه په جنت کې دا نه ملک دا قوم لپاره نن مونږ چې تاسو دغه مناسب یو ود پراتیو د سپاتره نه نشته د پیسې غم دی لاله د ځمکې غم دی لاله د نوکړې غم دی لاله او د دې غم نشته دا صرف د پاک آرمی دی ودی مونږ یو معمولی کارونه بغیر د آرمی نه نشو کولی ولی د آرمی د پاکستان دا دا د پاکستان الوات دی دا د پاکستان بچی دی دا د پاکستان فخر دی نن زه پاسما چې بای دا فوج بد دی بای دا زما په خوله دې ناله چې چې پاک آرمی کوم چې هر وخت کې په ناست دي په جنګ په حالات کې ځان سره دغه تړل دي نن دا وایي دوستانو تاسو ته خبر شئ چې پرون دا نون والا دا پیپل والا دا ټول پتی متی عالمو چې دوی به دا تا چلو سر دا چلو پاک آرمی هغه سره وي بای منګا د ملک محافظو دا ستاسو کار دی نن تا نه غور خوړلی شي نه ته نشې کولی نو پاک آرمی دا سای والا بیکاره دي ته پخپله بیکاره یې هر شی خوري ته به د ملک حفاظت څه وکړې دا ملک دا زمونږ د آرمی په وجه محفوظ دی نن به دا د پاک د دنیا په نقشه نو او د یهودیانو دا سازش دی چې اسلامي اټم بم اسلامي ملک صرف پاکستان دی چې دا ختم شي هیڅ شی نشته نو دوستانو زه تاسو ته وایم چې دا ملک زمونږ د آرمی د ایس ای په وجه منتی الله رب العزت او بیا د دوی په وجه منتی ټینګ دی دوستانو موږ تاسو دې سره اتفاق مونږ دو په شاو لاړو ان شاء الله مونږ مزان سره تړو دو مخکي او مونږ مزان سره په خپل په مان تړو شو مزان ان شاء الله جزاك الله شکریہ ټول معزز ملمنو ته یو درخواست ته کوم دا کوم نن پروگرام دی دا مونږ نن صرف بیسیتی پاکستانی کو پاکستانی کړی دی کوم چې زموږ سیاسي پارټیانی دی یا څوک دی دې کې صرف یو پاکستانی مونږ له پکار دی چې صرف د پاکستان جنډو چې ټول والی د پاک فوج زنده باد نارو لګول والی نو دا نن هغه ټول پاکستانیان ناست دي چیرمین سے چې کوم نن دا تاسو هم دې کریډټ دي چې تاسو دا مومن شروع کو او پاکستان زنده باد نارے نن زمون پدی تکیا ولج کی شروع وی
د دینه بعد زه دعوت ورکوم جناب شاهد خان صاحب ته مختصر الفاظ جناب شاهد خان نحمد ونصلي على رسوله الكريم ما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خپل پیښورنا چیرمن صاحب ته او خټک صاحب ته ویلکم ویم چې دلته راغله او پوزیشن د دې ځای دا زمونږ دا زمون بزرگانو او د نوجوان طبقه دا موږ اپریشیټ کوم چې دې ملک سره د دې خلکو دا جذبه ده نن چې دا خلک ناست دي او دې میلمنو ته هرکلی دې خلکو وویل او دا د دې خبرې ثبوت دی شهادت دی ګوی ده چې موږ له دې ملک سره ډېره غټه مینه ده او دې ملک لپاره زمون بزرگانو زمون مشرانو قربانیانې ورکړې دي پنځلس لکه خلکو قرباني ورکړې ده او بچی پکې شهیدان شوي دي زنانه شهیدانې شوي دي بزرگان زمون شهیدان شوي دي زمون مال او املاک چې کوم دی هغه لوټ شوی دی هغې نه وروسته دا وطن چې کوم دی الله رب العزت مونږ له راکړی دی او دې ملک پسې چې کوم دی دا الله رب العزت مونږ راکړی دینه ډېر غټ کار به انشاءالله دین دپاره رسلی کېږي دې وخت کې دشمنان چې کوم دي انټرنیشنل اسټبلشمنټ خصوصا نیټ او فورسز او دا خلک لګېدلي دي زمونږ دا ملک چې کوم دی دې لا ورانور غواړي نو دودونه هغو لارې کې رکاوټ چې کوم دی زمونږ انټلیجنس ادارې دي او زمونږ چې کوم د آرمي ده زمونږ فورس دی نو هغو ته دا پته ده چې څوک پورې دا آی ایس آی ایم آی او دا فورس وجود دی مونږ دې ملک لا شکست نشي ورکولی نو ابھی مونږ سره پنځه ازمایي وکړه اوولس اتلس کاله پنځه ازمایي وکړه هغه پنځه ازمایي کې هغې تاسې میلاو نشله نو اوس دا هغې چې کوم دی هغه ډېر څنګه پروفیشنل دي او ډېر تیز دي او الله پاک قرآن پاک کې وایي چې یهودو نصارا زما دشمنان دي نو الله رب العزت سره دشمني چې کوم دی هغه تیز چې خلک نشي کولی هغه خلک چې کوم دی دنیاوي او دماغي طور باندې ډېر تیز دي ډېر فاسټ دي نو هغې وجې هغې دې وخت کې زموږ ملک کې نه دا د پاکستانی عوام او زمون فورس او زمون انټيليجنس ادارو درمیان چې کوم دي اختلافات راولي او هغه اختلافات چې هغه راوستل نو پس ته هغه ته کامیابی ملاويږي نو هغه لپاره هغه دي فنډینګ شروع کړی دی او هغه چې کوم دي دا خواهش دی چې هغه ته دا کامیابی په لاس باندې هغه دي وخت نه لګیږي په دې باندې کار کوي لیکن دا شی به پاکستانی قوم پاکستانی عوام دې سیز د باندې ناکامه کوي او دا د وخت ضرورت دی دا ملک چې کوم دی هر حال کې بچکول دي دا زمونږ ملټري زمونږ انټلیجنس ادارې چې وي نو یو د ګریټر اسلایل چې کوم پروګرام دی هغه به پاتې شي او مسلمانان چې کوم دی هغه به محفوظ وي دې وخت کې پاکستان چې کوم دی هغه د اسلامي دنیا یو کیله ده او د دې کیلې موجودګي انتهایی ضروری ده دا چې خدای نه کی چې دا کیله او دا زمونږ انټلیجنس ادارې زمونږ فورس دا سلیپ شلی دا چې د خواهش لرو د مسلمانانو به حال کړو دنیا کې نه تاسو دې وخت کې نظر دوړاو کې یمن کې څه شروع دي عراق کې څه شروع دي هغې نه علاوه په لیبیا کې څه وشته لیبیا کې قدافي و ډېر دولت و هغو سره لیکن هغو سره کامیاب انټلیجنس نو یو سترانګ فورس هغو سره نو د هغې نن سبا لیبیا چې کوم حالات دی هغه زموږ مخکې دی بیا دغسې لاړ شئ نور اسلامي دنیا ته انټرنیشنل اسټبلشمنټ دې ځای کې د اولارې کې رکاوټ هغه زمونږ فورس دی زمونږ ادارې دي او زمونږ عوام دی نو که دغه وخت دې مشکل او ګران وخت کې موږ ونه درېدو خدای دې نه کړي چې څه غټه واقع وشي نو دې لپاره چې کوم دی ان شاء الله موږ ټول تیار وو دې خبرې لکه نه پاکستان زنده باد دعوت پر کوم جناب فخر زمان خان صاحب ته چې هغو راشي خپل خیالات اظهار مختصرا الفاظ فخر زمان دا خپل ټول ځان مې منو ته هرکلی ویم اور دا یو تهذیب چې کوم شروع کړ دی خاص کر چیئرمین صاحب ته ډېر ښکلی ډېر مزیدار اور د دې وخت ضرورت ته دا خاص کر دې پاکستان کې د دې زیات ضرورت ته اور دا نت ورک چې کوم دی زبر تاسو ته ریکوست کوم چې دا نور پلاول پکار دي اور آغا هر ځای ته رسول پکار دي چې کوم ځای کې د خلکو کې دا څه خلک څه زون چې کوم دي قیادت مشران دي اغو د خلکو کې یو نیگیټیو
پروپیگنڈا شروع کر دا دی آرمی خلاف خپل دی ملک دی ادارو خلاف رزلت تاسو ته دا ریکوست کوم چې دی دا نیٹ ورک چکم دی دا نور پھیلاو کای اور زما خاص کر په خصما نوکته جی اور دو مارګه شکه جی زوم دا خپل چیئرمین صاحب نے سجانی مانی سو قربانی دی چې کا حاضر ما حاضر کر تاسو ته یا څوک زما یو نه یو ډیولپمنٹ سیکٹر سره تعلق دی او موبلایزیشن هم یو خاص کار دی کوم موږ زکو یو کله خپل ځان لپاره د خلکو کې موبلایزیشن کوو او مختلف علاقو کې مختلف کمیونټی ته کوم موبلایزیشن دا یو خپل کار لپاره موبلایزیشن چې څو وخت هم ضرورت دی کوم ځای ته ضرورت دی چیرمن صاحب تاسو آرډر کوئ موږ به ځو هغه موبلایزیشن خپل ملک لپاره خپل ځاني خپل مالی په خپل وخت کې لګو او هغه موبلایزیشن به کوو زه بیا شکریا ادا کوم خپل دې چیرمن صاحب دې او زه چیرمن صاحب پرویز خان پرویز خان صاحب بل چیرمن صاحب چې بي هغه ما دا یو موقع راکړه دې ځای کې زه مخکې هم خپل چیرمن صاحب سره شانه په شانه ولاړم او دې تحریک کې کوم پورا پټګرام کې چیرمن صاحب دې څه کې وي هر څه ان شاء الله دوسر رسم 13 دا ستاسو خلکو ټولو مشرانو کده شرانو ته درخواست چې پاکستان چې کله قربانیانې ورکولې نو زموږ مشرانو څو څو ورځې هغو روټۍ خوړلې نه وه څومره په تکلیفات کې وو نو دا خو نری شان وتې تکلیف دی دا انشاءالله موږ ټول الحمدلله برداشت کولی شو که نه برداشت به کوو نو انشاءالله تقریبا دا ګنټه هم لږه شي نو ټول خپلې چې کوم جنون دی هغه تیار ساتی د چیرمن صاحب نه نام پاتې دی نو د دې نه بعد زه خطاب دعوت ورکوم ندیم نمبردار صاحب ته چې هغو راشي خپل د خیالاتو اظهار وکړي ندیم نمبردار بسم اللہ الرحمن الرحیم افتداح رب جلیل کے بابرکت نام سے جو دلوں کے بید خوب جانتا ہے آنے والے تمام معزز مہمانوں کو خوش آمدید کہتا ہوں آج کا یہ جو پروگرام کا جو مقصد ہے تو میں کہتا ہوں کہ یہ تو ہر پاکستانی کی ذمہ داری ہے اگر پاکستان آرمی ہوگا تو پاکستان ہوگا آج ملک کے اندر جو سازشیں ہو رہی ہیں آپ سب کے علم میں ہے کہ ٹارگیٹ پاکستان آرمی ہے تو جب ملک کے عوام اور پاکستان آرمی کے درمیان جو دلوں میں نفرت آئے گا تو وہ ملک تباہ و برباد ہو جائے گا تو کیا آپ سب لوگوں کا اپنے آرمی کے ساتھ محبت ہے کیونکہ آرمی میں کون ہے ہمارے بھائی ہیں ہمارے رشتہ دار ہوں گے اگر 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 جس ملک کی فوج طاقتور ہوگی اس ملک کو کوئی میلی آنکھ سے دیکھ نہیں سکتا تو افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر اور ہر فرد ہے ملت کا مقدر کا ستارہ جو آپ لوگ بیٹھے ہیں ان میں ہر فرد ہے ملت کا مقدر کا ستارہ یہ ہر پاکستانی شہری کا فرض ہے اور جن لوگوں نے اس نیک کام کا بنیاد رکھا ہم اس کو مبارکباد پیش کرتے ہیں چیئرمین صاحب اور یہی وہ لوگ ہوتے ہیں جو قوم کو لیڈ کرتے ہیں اور اس دنیا میں بھی اگر ہر دور میں آپ دیکھیں تو قوم کے لیڈ کرنے کے لیے
پہلے اللہ پاک کی طرف سے پیغمبر آتے تھے یہ ہم ایسے نہیں تھے تھوڑی جاہلیت میں آپ جا کر دیکھیں کہ ایک دوسرے کو انسان کھا جاتے جب والد فوت ہو جاتا تو بھائیوں کا جھگڑا ہوتا کہ ماں کے ساتھ میں شادی کروں گا بہن کو نہیں سمجھتے تھے اپنی ماں کو نہیں سمجھتے تھے اس معاشرے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تو اس نے محنت کی تو وہ لوگ ایسا ٹیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیار کیا کہ وہ بغیر معاہدے کے بغیر وکٹ پڑھ کے ان کا معاہدہ ہو جاتا تو میں آج اس پیغمبر کی وجہ سے آج ہم مسلمان ہیں اور آج ہم یہ کلمہ پڑھتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس نے ہمیں جینے کا ذریعہ دیا آج ماں کا بھی عزت ہے بہن کا بھی ہے بیوی کا بھی ہے اور جنت کو اس کے قدم تلے رکھ دیا جو دور جاہلیت میں گھر کی لومڑی سمجھی جاتی تھی جنت کو ماں کے قدم نیچے رکھ دیا تو میں چیئرمین صاحب یہ آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اس حالات میں جو ملک میں انتشار ہے اور آپ نے حق کا نعرہ لگایا اور اپنے ملک کے عوام اور فوج کے درمیان محبت کا جو آپ نے نعرہ لگایا تو ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں اور آخر میں ٹائم کم ہے اور انشاءاللہ ہم چیئرمین صاحب کو خطاب کو سنیں گے تو یہ شعر سے اپنا اختتام کروں گا یہ عزم و یقین سے نکلے گا جہاں سے چاہے گا رستہ وہیں سے نکلے گا وطن کی ریت ہے مجھے ایک ہی رگڑ دے گے مجھے یقین ہے کہ پانی یہی سے نکلے گا وہ مارے نہیں معززین مشران کشران افضل السلام علیکم منگا رتور نمک کے اپنے خود نے مہمانوں تیرے شکریہ دا کو کہ تو دا پاکستان دا یک دستیر پرا دا پاکستان دا یوال پرا دا یو نیو پاکستان زندہ آباد مومنٹ پر تاکے بنے تو یو دا دوش شروع کر دے انشاءاللہ زمنگا دا پخانا زمنگا آباو اجداد کا نازو اسٹریو گو رہے اگو دے ملتا دے محبت مومین ساتھ اللہ زمنگا دا نو پارا سسٹر جیو اگو چکر پا دے مرک پر ایزوار آبادو جلتا دے غیر مسلم آبادو اگو آگا وقت نوم جب جو او دا خلق نبی سے نسکرول دے او دا ملک قبضہ کر دے سغتی اس منگا دے پاک آرمی سرا زمان دا علاقے خلق زمان دا بڑاگرام خلق او ٹور انشاءاللہ ٹور پاکستانیان منگا یو آوازیو منگا اخبر ملتا پرا ہر قسم قربانے دا تیاریو اور زمان دا ملک آرمی چدا دا یو تاریخی آرمی دا ندیم مثال کو دنیا کی نشمون دکھے دے کتا سو پول مرگو اخبر اخبر خطاب کے دا خبر اپڑا کہ انٹرنیشنلی اسٹیبلشمنٹ یا بار یہود نسوارا پاکستان پسیل کی دلی یا اللہ پر فضل بنے منصر اللہ الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آواز دے اور زمان کا مسلمان آ رہی ہوں کہ پورا دنیا کے ہوں دیکھی تو زمان دا پاکستان آرمی اور زمان دا پاکستان مقابلہ نہیں شکولے یہ وقت کے نور من مانی لی دوبوں اپنا خطاب کی وقت چونکہ مختصر نہیں تو اسی گھنٹے بھی اتنے کمال آئی منگا انشاءاللہ ندے ملک ہر قسم قربان ہے تا ندے ملک آرمی سرا انشاءاللہ میں بشانہ بشانہ جنگی کو کمنگ ضرورت کم سے کم راضی نو مدیر دریکھ نہ کہو منگا رکے بھی کے چیئرمین سے پتہ کا پروگرام پرے جتا منگا دیر درون سلام کو پدے بنے جترہ پروگرام شروع کو اور پدے ملک کے ایک جہتی یوہوان راشی اور طول خلق عوام فوج اسٹیبلشمنٹ آئیس آئی ویو پلیٹ بنے راشی اور دا ملک پورا دنیا بنے حکمرانی کی نومبر چیئرمین سے بڑے بڑے شکریہ ادا کرو اور انشاءاللہ دا ہمارے مستقبل کے انشاءاللہ جدا سے کسان مستر موجود ہوئی چاہوئی دا ملک دا یوانی لپارا دا اداروں دا یوان لپارا کوشش کی تو دا زمان دا اخبت دا اللہ دا امید دی انشاءاللہ پورا دنیا بنے بندہ منگا رلکو وما علینا اللہ البرا دیر مانے دا ناظم سے اللہ الرحمن الرحیم اپل گرانوں میں منوں کا
न्यू पाकिस्तान मूवमेंट मानों का सदन था पकड़ान था परातोमानी दज़ा दगहराइना सलामुना पेस्तोमा तुझो मंगता अखपल सेमती वाको वाको और दरानं उमंग और दागे नबा अखपल दे अलाके ولی چنن سبا ہر سڑے دا پر پنڈا کئی من دا غی مخالفت کئی چکم سڑے پاکستان سرا محبت ساتی اگب ارمی سرا محبت ساتی کم سڑے اخپل دا مل خاوری سرا محبت ساتی اخپل ملک لقربانی ورکی نا زمان جا ٹولو فرز دا یوازی دا ارمی کار ندے دا یوازی دا ایسائی کار ندے دیکھ ہر پاکستانے ہر پاکستانے ہر شہری اگا ایسائی امدہ اگا فوج امدہ اگا تا دا ملک محافظ هم دے دا زمان دے طول فرد من بخبل فوج سرا بخبل آئیسائی سرا شان بشان بروانی دون با محقی دون ولی چه دا مل زمان دے لیکن زمان مشاران هم قربانیانی ورکل دی دا یوازی دا فوج کار هم دے زمان گوی چه دا کار دا فوج دے دا مل پا فوج دا با من تون ازاد هم دا فوج کم دا من اخبر رون دی دا بار ندی من اخبر یو رون دی یو اینه دا نفرتون ختم کرد زان کی او محبت پیدا کئی نا فوج ہم زمان دے نا ملک ہم زمان دے جتا پاکستان دے یو منگ ایو دا زمان پہچان دے جا اخپل ایسائی تا اخپل فوج تا دنیا کی منل فوج منل ایسائی زمان اخپل دا پاکستان دا نا زمان دا طول فخر ولی تا زمون ملک دی ملک دا ملک قربانیانی ورکر دی زمستا تو زیاد تے ناس یما ولی چو اس تے نو اکیلی دنگے گی دے زمون صدر سے پرازیز سے سیب اللہ خان سے بو افتان اللہ سے بو ناکول میں المانے چے کمرا گل دی دی یا شکریہ آتا کوما وزی و نارا لگو ماں سر داولا گوائے پاکستان پاک ایسائی پاک آرمی तूने तो हम तेरे हैं कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं ये जहां चीज है क्या लोग कलम तेरे सिंगा जी आप शुक्र न पता था और तारी खबरी जिक्र देते से का जरूरी दे चिकम फ्रांस और दागे सदर और सिंगा चिंता या बर्तुगान आगे बारे की भी लियो कि दरी जहनी तवाजन खराब दे और आगे द कम दा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम بیورمتی بارک دا سمر خبری کری دی بکواس کسا دا طول مسلمانانو زلون آغی من دی درد کئی طول مسلمانان نن با آغا خبری من دی زلون سوری سوری دی منگا طولو لا یو پیغام ورکول دی چی منگا یو مسلمانانیو زمونگا آخری نبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دی آخری نبی دی دینا بعد بل یو نبی امتشتی اور سنگا چی زمونگا پاک آرمی ہوا دا زمونگ دن یو دے زمونگا خیلی نبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم اس جہاں گا حسدی تا دعوت ور کوم دا غین مخی تاوشو تا یو در خواستے سٹے ما غیو اخبر تکریل رازی اخبر اخبر سیٹونو نپاسے و دا غیست اقبال ہوگے اور اخیت اوخے چی
چی دا ویلیج کونسل تا کیا خلق سمرا قدر مند خلق دی او سمرا مهمان دوست خلق دی چی اگو اخبر من منول سنگا استقبال کوی دعوتی خطاب ورکوم چیرمین کے پی کے جناب سیف اللہ خان سیفتا پاسی اور دلی استقبال کر جناب سیف اللہ خان سیفتا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد صدق اللہ العظیم ز دٹول مکہ دا کم حاضرین دی مشران دی کشران دی سپین گیری دی او چلاچا پروگرام کرے بنارس خان حاجی پرویز خان او زمون دا میڈیا او کم دا پولیس فورس را غلی دے نو دا مشران را غلی دے دا دے شکریہ کوم او دے تا السلام علیکم زمون دا ملک پاکستان دا دے مطلب دے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سے شکر الحمدللہ زمون پٹولو کی یو تعلیم را غلے دے پاکوا کو تعلیم کمو و شکر الحمدللہ نن سبا ہر معشوم ہر کور کی تعلیم افتا ایجوکیٹر خالشتا تاریخ گوا دے چی دا ملک حاصلول دا پارا پاکستان حاصلول دا پارا دیر مشرانو علماء کرام نور دا سے زمون دیر مشرانو دیر ہر قسم قربانیانی ورکڑی دی دیر پا مشکلات پاندے دا ملک پاکستان دا جنت پشان دیو خیستا ملک منگل اللہ پاک را کرے دے دا دیر پا قربانیانو ملتا ملاو شوی دی دیر کے دیر شہادتون شوی دی اوسم پا دی بارر باندے زمون آرمی موجود دا چیاغا دا خپل سرون قربانیانی ورکی خپل خزی پکی کونڈی کی بچی یتیمانان چی او دیر پکی شہید شوی دی زا آغا شہیدانو دا پارا یو شیر دردو شیر دے آغا ویل غوڑم سا سران دی آو جھک کر سلام کرے انہیں جن کے حصے میں یہ مقام آتا ہے آؤ جھک کر سلام کرے انہیں جن کے حصے میں یہ مقام آتا ہے کس قدر خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کا خون وطن کے کام آتا ہے زمونگا دا نیو پاکستان زندہ باد مومنٹ دا یو غیر سیاسی تنظیم دے منگا دلت چی را گلیو منگا سا اوٹونو دا پار نیو را گلی چیرا منگتا دی دلت کی بنارس خان و عجی پرویز خان توائیو چی بایی تاسو دلتا او گرزی او منگا یو بلا نوی پارٹی شروع کلی دا منگ دا پار اوٹونو پیدا کئی نا دا سیاسی پارٹی ندا چی دا دا محب وطن خلق پارٹی دا چی کم سڑے خپل دے خور سرا او خپل آرمی سرا محبت کئی نو آغا دے مومن تشامل دے چی بل دا پاکستان چی پاکستان وی نمانگ بیو چی پاکستان نی نمانگ نیسم نیو جی کنن سب نن داغا نواب سے اپناستے بل چھرے ایم بی اے سے اپناستے نن چودری سے اپناستے نن خان سے اپناستے دادا پاکستان پا وجبان ناستے چھ پاکستان نبی نن چودریان تھے انہاں ملکان تھے انہاں خانان تھے گئے منگا دا پیغام رسو دا نیو پاکستان زندہ آباد مومن دے نوجوان نسل تا چھے دے خپل خور سرا مینہ پیدا کئی منگ دا دیر پا مشکلات باندا ملک ملو شوے دے دیر قربانیان دے پا کی شوی دے نو منگ وایو چھے دے خپل ملک دے خور سرا محبت پیدا کئی اور دا منگ میشن امدرگا دے چھے منگا انشاءاللہ دا عوام اور دا فوج پمینس کی محبت پیدا کاؤ سنگا زمان دے نورو مرگرو مشرانو خبرمو کا
چه انٹرنیشنل صدا باندې زمون د ملک د پاکستان دشمنان ډیر زیات دي اغه نفرت پیدا کوي نور خو ان شاء الله مون په سبا نشي واله خو د عام عوام او د فوج په مینس کې نفرت پیدا کولو کوشش هغه روان کړی دی چیرې د عوام او د فوج مینس کې نفرت پیدا شي او جنگ شروع کی خو ان شاء الله مونږ به چې دا کم دشمنانو دا کم چال ناپاک کم دا دای مشن شروع کړ ان شاء الله مونږ به دا کلم د دې پوره کول ته بار نه به کوم ان شاء الله تعالی بل د 1965 جنگ وځي امدا غشان دې سپینګریو کمزور خلکو توپک کو تا پہلے شو تا گشتے ہو آر میلے بارم دے زان غرو رسولو وی مونگ دا سر والاریو نو انشاءاللہ تعالی نو مونگ تو نقبل کو سر والاریو اللہ دی نکی او سم مونگ پل بو سر والاریو اللہ دی نکی کتر جنگ ہو لگی دو نو انشاءاللہ تعالی مونگ دا ٹول دا کم حاضرین چی دی دا اللہ پا فضل سر مونگ دا پل بو سر شانا پشانا والاریو انشاءاللہ مونگ تول سیول سلجو انشاءاللہ بل زمونگا دا پاکستان زندہ آباد مومن نیو پاکستان زندہ آباد مومن دا زمونگ منشور دے دا زمونگ دے منشور کی رکلی شوی دی چھے انشاءاللہ تعالی من با دخبر فوج سرا شانہ بشانو دریبو او دخبر ملک سرا با دخبر خور سرا با انشاءاللہ وفا کو دخبر پاکستان کا وفادار یو انشاءاللہ تعالی او د سمره زمون چې څوک چې ګورډي ادارې دي سمره زمونږ ایجنسیانی دي هغه هر ډیر دي ماشاء الله خو زمون چې سمره اساس ادارې دي مونږ ان شاء الله غي سره شانه بشانه ولاړ بل زمون دي پاکستان کې د افریقا واریت دا ویشیا دي دا کافر دي دا هندو دي او دا لری کوي او دا دي او دا سیټ دي منگا دا منگ دا میشن دے چھ منگا کول وایو کا ہندو دے او کا سکھ دے او کا شیعہ دے خود پاکستانے خود پاکستانے پاکستانے قوم دے اللہ ہم خوشحال کا آباد سہی او انشاءاللہ تعالی منگا دا عہد کو چھ انشاءاللہ اس ہم تخبر فوج سر یو او بیا بم یو پاکستان پاکستان پاک آرمی پاک آرمی آئی ایس آئی آئی ایس آئی کلمات لپاره جناب اکرم شاہ صاحب تا دعوت ورکو چې غورا شي چې دوی ټول یو ځل دروشي بسم الله الرحمن الرحیم شکور الاول دلری دل مل منو در ابو شکریا دا کوم بیا دې دعا کوم چې خدای دې موږ دغه سنت کې اخلاص باندې چلی او زمون دې په کہ اللہ پاک ہم نے دفاع کو تو بھی طرح کی ہے کہ ہم نے شرار و کھڑے دا او کم کا خیران سے جمعی دفل او زمان دین خلاف پر بلگانی دی دی اگر جو خلاف پر حق توشی او اللہ پاک دی زمان عمل پیچے سوک پر کاغا سر کو گوری اگر فرح تباہ کی او اللہ پاک دی زمان اتفاق او اتحاد نصیب کی او فرح پاک دی زمان رضی مل کی دفاع او جو قربان ہے تو بھی طرح کی او خدای پاک دې تاسو راغلي مېرمانې چې دې پر خپل نیک اخر کې کامیاب شي په سلام ډېر ډېر مننه تاسو ټول دا دې کینه چې دمو دا توا مې تشم نظام شي به دې ان شاء الله ډېر ډېر مننه تاسو یو ځل بیا تاسو دې دې ته په ډوړې بوخه به پته وایي زمون باندې مرګرو چې چا دا کم تاوان کړی د خدای د دې بدنې ودا د خپل خزانې نه ورکی او خدای پاک زمون د سومره سیول سولجر مرګري دې مومنټ کې شامل شوی خدای پاک دې آباد لري او زمون د فوج دې خدای پاک د ورځ در قیامت پورې فوج او زمون د خوره دې خدای پاک ټول عمر در قیامت پورې دا لري اللهم ربنا اتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار